بلدیاتی چرمینانو د فنډز اختیاراتو په نه ملاوېدو د مستعفی کېدو دمکی ورکړې ده. د انسیز او وی سیز نمایندګانو تر مخه په دوه کاله کې فنډز نه دی ملاو شوی. د بلدیاتی نمایندګانو په مسایلو کې اضافه معمول جوړ شوی دی. د چرمینانو تر مخه په مقامی پولیس سټېشنو کې د لیزان کمیټو قیام، په ډسپنسریانو کې د مانیټرینګ کمیټو، بلدیاتی نمایندګانو شمولیت او په ضلعي زکات کمیټې کې به حیثیت ممبر تقرری کېدل نه دي شوي.